بله سلام ګرانه زده کوونکو. نن مونږ او تاسو خپل درس شروع کوو د هور مور دو څخه. هور مور دو idag. څنګه یې ته نن ورځ؟ Jag är frisk. زه یم ښه او جوړ. Vilket väder är det idag? کوم هوا ده دا نن ورځ؟ Det är fint väder idag. وی هوا ده ښایسته نن. هوا ده ښایسته نن. Vilken dag är det idag? کومه ورځ ده دا نن ورځ؟ Det är onsdag idag. دا ده چهارشنبه نن ورځ. Vilken dag var det igår? کومه ورځ؟ کوم ورځ و پرون. Det var tisdag igår. پرون و سه‌شنبه ورځ. Vilken dag är det imorgon? کوم ورځ ده دا سبا ورځ. Det är torsdag imorgon. دا ده پنجشنبه ورځ سبا ته. که تحت لفظي معنا کو دغسې کېږي، خو بیا مونږ هسې نه وایو، لږ بدلاو پکې راوړو. او دلته ځینې سوالونه لیسه کړې ده چې تاسو کولی سئ دغه سوالونه سم ووایئ، بیا خپل غږونه واتساپ کې ثبت کړئ او لیسه ته بیا ولیږئ. مثلا ویلی ده Vad gör du på morgonen? چی کوي ته په سهار کې؟ چی کوي ته په سهار کې؟ تاسو کولی سئ چې ووایئ زه غاښونه مینځم، زه چې کېږم د خوبه، زه د سهار چای چښم یا نور. Vad gör du på förmiddagen? وایي چی کوئ تاسو مخکې له غرمې نه؟ تاسو باید ووایئ مثلا زه درس وایم، زه چای چښم یا نور کارونه چې تاسو کوئ. Vad gör du på eftermiddagen? چی کوئ تاسو پس له غرمې؟ Vad gör du på eftermiddagen? eftermiddagen پس له غرمې. چی کوئ تاسو پس له غرمې؟ تاسو باید ووایئ مثلا پس له غرمې زم سودا اخلم یا دا کوم یا هغه کوم. دا باید تشریح کړئ. Vad gör du på kvällen? ماښام کې تاسو چی کوئ؟ کوم کارونه تاسو ماښام کې کوئ؟ تاسو کولی سئ چې ووایئ زه ډوډۍ پخوم، زه کالي مینځم یا زه دغه کارونه کوم. یو شی باید ووایئ. Vad gör du på natten? Vad gör du på natten? تاسو چی کوئ د شپې د خوا؟ د شپې د خوا تاسو کولی سئ چې ووایئ چې تاسو خوب کوئ یا sover. دغه سوالو ته تاسو باید جواب ورکړئ. هغه کلمې چې ډیر مهم ده ما تاسو ته سور کړې ده چې تاسو سم پوه سئ چې څه رقم دغه سوالي کلمې استفاده کیږي. د دې نه زه تاسو هفتې ته چې د تاسو هفتې کې چی شي ده د تاسو هفته شروع کیږي. Onsdag 29 april. دغه نوې لغتونه تاسو لرئ او دلته ویل ده skriv nya ord på ditt modersmål.
وای دغه لغتونه تاسو خپل مورنۍ ژبه کې دلته ولیکئ. سولن خوینر، آفتاب یا لمر ځلیږي، لمر ځلیږي. دغسې تاسو خپل ژبه کې دلته لیکئ. او دلته کیو آر کود هم شته، که تاسو غواړئ غوږ ونیسئ کولی شئ څو ګشته دې ته غوږ ونیسئ. همداسې ځو مخکې. دلته دم اونستاگ 29 اپریل، دا کارم باید دغه تاریخ کې باید خلاصي، چهارشنبه په ورځ 29 د اپریل کې. سولن خوینر دلته ویل د skriv av nya ord. وای دغه نوې لغتونه تاسو باید څو ګشته دلته ولیکئ. سولن خوینر دلته هم لیکئ، دلته هم لیکئ. ګور دلته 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 همداسې لیکئ. زو مخکې چې شي دا دلته دا 10 د اپریل، نو دې ته موږ نه ځو. زو بل هفته کې تاسو چې شي لرئ، بل هفته کې دغه شیان ده. دغه جای نه فکر کوم شروع کیږي. Onsdag 29 april. Onsdag 29 april، چهارشنبه په ورځ 29 د اپریل کې تاسو د لیناس تکست وایئ. لیناس داگ ده، د لینا ورځ. lyssna، läs och skriv. ویل ده واورئ، بیا یې ووایئ او بیا یې ولیکئ. لینا په سهار کې څه شي کوي؟ په morgonen، په سهار کې. لینا vaknar klockan 7. لینا جګیږي یا پاسیږي د خوب نه 7 بجې. دلته تاسو لیکئ. همدغه جمله دلته لیکئ. Hon duschar، هغه سر ځان مینځي. Hon äter frukost، هغه د سهار چای چکي. På formiddagen، på formiddagen هغه چی شي کوي؟ Hon studerar، هغه درس وایي. Hon ficker klockan 10، هغه چای چکي 10 بجې. På eftermiddagen، hon äter lunch klockan 12، هغه خوري ډوډۍ 12 بجې. Hon handlar mat klockan 3، هغه خریداری کوي د ډوډۍ 3 بجې. مخکې ځو. På kvällen، په ماښام کې. Hon lagar mat، هغه ډوډۍ پخوي klockan 6، 6 بجې. Hon äter، هغه خوري. De dricker te، هغوی چکي چای. På natten، په شپه کې. Hon sover، هغه بیدېږي. Et dygn، یو شپه ورځ. یو شپه ورځ 40 ساعته کېږي. هغه کې یو ورځ شامل وي او یو شپه. سمه ده؟ یو شپه ورځ 40 ساعته کېږي، یو ورځ پکې شامل ده او یو هم شپه پکې شامل ده. سمه ده؟ زو مخکې. په morgonen، په سهار کې. سهار د څو بجو نه شروع کېږي؟ د 6 بجو نه تر 10 بجو د سهار نه. په morgonen ویلی سو. د 10 بجو نه تر 12 بجو. په formiddag، د 10 بجو تر 12 بجو مونږ مخکې د غرمې وایو. مخکې د غرمې. د 12 تر 15 بجو د مازدیګر مونږ وایو. مازدیګر هم وایو او پس له غرمې هم وایو. مازدیګر هم نه، پس له غرمې ښه ده ورته وایو. او د 15 بجو نه تر 11 بجې د شپې په kvällen وایو. ماښام مونږ او تاسو ورته وایو. په kvällen، په kvällen. او د 11 بجې د شپې تر 6 بجو
د سهار نه مونږ په نتن وایو شپکې. که خلاصو تر همدې جې پورې وو. خدای وکړي چې تاسو پوه سوي یاست. که بیا هم کوم چیرې سوال مو درلود په پښتو او په دري کې، تاسو کولی سئ چې واتساپ کې ما سره تماس ونیسئ. ښه ورځ، ښه درسونه تاسو ته غواړم. خدای په امان.